السلام علیکم ګرانو کتونکو زه طارق مجید د مسافر ټی وی نستاس سره مخاطب یم دا وخت زموږ سره ډیر درانه مشران ډیر درانه ملګری ناشتي د دوی نه به تبوسونه کو دا ملګری دې برا تر باب غږې او نغمه برا ته واړه یا دا غینه بعد به پروګرام کیږي السلام علیکم استاد لاول خورا تخپل نوم اخلا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر مہربانی طارق مجید صاحب استاد مسافر ٹی وی ټول ټیم ته زما او زما ملګرو ته غاړه اسپیشل دوا سلام او الله دې وکړي چې نغمه پروگرام ستاسو خوښ شي کوشش کوو او نامه خو مساجد علی دا جی استاد کم ځای سره تعلق ساتي د دیر داروړي کې دی خېلو درې سره جی اداره ته وایي چې رباب د کم وخت نه غږوي رباب خو شوق هم د وړوکوالي نه دی او زده نه دی اوس هم کوشش کیو اور وشو پنځه شپږ کاله وشو تقریبا جی نو اوس پته زمونږ د مسافر ټی وی ملګری تاسو ګوري ډیر درانه کتونکي دي تاسو ګوري تاسو به دوی ته څه غږوئ ډیره مهرباني ستاسو هم ډیره مننه اگین چې دې لنډ تنګ وخت کې موږ له وخت راکو کرونا وایرس دی هر سړی په مخ باندې چې کومه دینو پریشانی ده غواړو کوشش کوو چې خلک خوشحاله شي کره دینه کیږي زموږ نه څومره کیږي موږ به کوو ان شاء الله ملګری به غزل وایي نغمه به ورته واړو کابلۍ نغمه به ورته واړو بیا به دې غزل وکړي ان شاء الله پروګرام به بیا وي مخ په وړاندې ان شاء الله کوشش هم دی جناب اوکے استاد ستاسو ډیره ډیره مهرباني راځي زموږ سره بل یو ملګری ناشته دنه به سو ته پوښتنه وکړو دا وخت زموږ سره بل یو ملګری ناشته نو راځي ګورو چې د مونږ ته سوې سلام علیکم رور الاول خورا تخپل نوم واخلا السلام علیکم زما طرف استاسو مسافر ٹی وی ټول سپیشل ټیم ته زما طرف سپیشل سلامونه زما نوم شکیل بادشاہ دی او د دیر سا نو جیلاړ سا تعلق ساتم دا وخت مونږ په دوبۍ کې ناست یو وروره دا راته ووایه چې ته په دوبۍ کې دلته کې کار سکې بس دلته دا غریبي ده خواري مزدوري ده کوې یاره مسافري ده او مسافري دا راته وایه ګرانه ده که اسانه یاره مسافري خو د اور نه نیچې چل یاره لکه مسافری ګرانه ده ډیره ګرانه ده لکه نه ډیره ګرانه ده چې چا نه کله هغه ته پته نه لګي چا کله هغه ته پته لګي دا راته وایه مسافری کې دی وخت څومره وشو مسافری کې خو میاره پنځه شپږ کاله وشو ارمان مزرا کی دا وطن دینو مخنی پلوری
چان کوي زما خپل د کو پر دې دې د ډیر غمالي ونه دنو علیکم رورا لاول خورا تخپل نوم واخلا او د کوم زیګی سره تعلق ساتي رورا می وعلیکم سلام زما نوم رحیم دی او دیر روغانو درا جیلا شاکنی سره تعلق را رمه زستا سو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو په دومره لنډه موقعه کې را لای او دی ملګرو سره کیناستای په غپ شپ سره دم پروګرام هم شروع کو او زما خاص کر مسافر ټی وی تا ز د خپل سیډ نه سپیشل سلام کوم ټولو مرګرو ته جی تاسو ډیرې ښایسته خبرې وکړې زما ستاسو خبرې زما په زړه ولګېدې ورور مې دا راته ووایه چې مسافرۍ کې ټایم څنګه تېرېږي یاره شکر دی ګزاره کوي اورې چې ملګري پکې ښه او انډیوالان ښه برابر ښه تېرېږي او کور او کلی خدای انسان ته هر بنیادم ته یادېږي او چې واده دې نه کړی نو بیا ښه تېرېږي او چې واده دې کړی دی هغه خو موږ ته اوس مخکې څه پته نشته که نه او شکر الحمدلله زموږ ټایم ښه تېرېږي سلام علیکم ورور راول خورا تخپل نوم واخله او بیا راته ووایه چې تاسو د کوم ځای کې څه تعلق ساتئ زما تعلق چې کوم دی دا سخاکوټ ملاکنډ دی او نوم مې شپی دی دا راته ووایه چې تاسو دلته کې په عمارات کې کار څه کوئ یاره بس ولله دغه چې کوم دی نو د کمپنی کې سره یو بس چې کوم قسم کار یې بس رامخته شي کوي جی دل دګم زندگی څنګه تیریږي واخ هم څنګه تیریږي یاره خو په موج مستی کې تیریږي بس دا مزدور سړی چې کم دی بس جانان سره زندگی خو شکر دی پارل به شکر وباسو جی ډیره مهرباني وس دا ملګری وځي د غزل سره هم شوق دی سندري مندري لکوي نو اوس پر اساس شریک کوي یاره
سندره خو چې کم دنو بس د مسافری دا پوش په دې باندې چې کم دنو ټیم تیریږي او یاران دوستان دی بس چې کم دنو محفل کې چې کم دنو بس او کنه کله غانه مانا کوم جی اوس براسه سره شریک کوي یارا یو روبئی دا پوش بیا په څنګه غزل لې مرګورو ته به مسافر ټی وی دی مرګورو ته به وړاندې کوم د حالات پل وستلو کې خراب شوما شراب نو شول کی خراب شما ز پہر خزان کی کلک توبہ وکما ول بیا د وخت په ګلو کې خراب شما زه خبر خو خبر لوز د زمانه ما خو آشنا ته په ویلو کې خراب شما اور بل دیوالا واد مخنستا اور بل نہ قربان اور بل دیوالا واد مخنستا اور بل نہ قربان سترگی دی بیارت کم چل کوی دی چل نہ قربان سترگی دی بیارت کم چل کوی دی چل نہ قربان اور بل دیوالا واد مخنستا اور بل نہ قربان اور بل دیوالا واد نستور بل نقربان تم جنگلی ترازستا بمحال تدر زمان غزل نہ قربان خوبا غزلوں
کی خاطر استا غزل قربان استر کی دنیا رات کم چل کوی دی چل نا قربان دنیا رات کم چل کوی دی چل نا قربان اور بل دیوال وا دم خاص تا اور بل نا قربان اور بل دیوال وا دم خاص تا اور بل نا قربان پروگرام تاسو وکړه زمو خوګو ملګرو دا وخت موږ پروگرام راټولو د استاد جناب اخیری کې اوسو خبري وورو ډیر خوګو ګرانو قدرمندو کتونکو او ریدونکو او لیدونکو اله کوم خوخم شي مهنت مو کو ان شاء الله ټک پک مهنت ته الله دیو کې ستا خوښ شي سعید صاحب محمد ہدایت صاحب سعودی نه سپیشل تاسو ته سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او ان شاء الله هدی چې ہدایت صاحب تاسو معذرت سره تاسو ته به ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې تاسو ته ډالې کوم خپانه شي او کوشش کوو هلی ځلی به په وړاندې بیا ان شاء الله تاسو لپاره او ان شاء الله ملګری شکور خان به خبرې وکړي سپی ماشوم زما د غاړې ډېره مهرباني او مع السلام کتونکو ته خو به زه دومره ویم چې مونږ هم پخپله مسافر یو او د دنیا خلک نور مسافر شته په دې ځایونو کې دنیا پارک کې څومره مسافر دي بس زما طرف نه خوردا ته پوه شي بس یخه په کولا وړه او په خندا باندې چې کوم د وخت تېروي مینه محبت باندې وخت تېروي اورې و دې شپی ښه ښایسته خبرې وکړې زموږ استاد هم ښه ښکلې خبرې وکړې نو دغه اخیری زما خپل یو دوه شعر دي چې قام مخپل لزر دوی صفت بسنګ نه کوم قام مخپل لزر دوی صفت بسنګ نه کوم د خپل کلی د ظلمو صفت بسنګ نه کوم دغه پدنګو دنګو غرو کی چې اوسېږي دغه پدنګو دنګو غرو کی چې اوسېږي د پښتونخوا د شاه ظلمو صفت بسنګ نه کوم نو وست اخیره کې بزټ ټول څومره مسافرونه چې زموږ څومره کتون کې چې هغه ته زموږ ټول د ټیم د طرف نه سپیشل سلامونه او خاص کر مسافر ته دا شیرونه ډالای دا څومره پروګرام چې موږ کړه مسافر ته ډالای او د سعید صاحب ز ډیر شکریا ادا کوم ډیر مشکور یم چې موږ د دې پروګرام جوګه وګڼلو هغه موږ له موقع راغله په دې پروګرام کې ملګرو پروګرام هتا شو کته مخکې نور بم پروګرام بوزو نو ګورو د دې استاد نه مخکې نور ساورو چې د موږ ته سوي استاد نور براسته شریک کې طارق مجید صاحب چربی ته خوش الله دې وګ استاد خوښ شي او دغه د ټپی برته وکم خپل زیم خو خو ملګری راضی لری لری ناراضی او اغم خوخی زه غواړم چې دغه د ډالۍ کمه دغه نمخ کې یو شعر دی زما خپل نه دی زړه ته مې کوشش شوی دی وای چې غرونو جړل اوخ کې لمنه کې چینه بهې دی غرونو جړل اوخ کې لمنه کې چینه بهې دی ټول کائنات په تماشا و ما پښتو لیکلا پښتو سره مې شوق دی او پښتو غاني خو خو ما کوشش کوم ان شاء الله او ټپی دیجی ټپی برته ډالې کوم ان شاء الله نو استاد شروع کوي ټول د مسافر ټي وي څومره کتون کې چې دی هغه ټول د ډالې او د زړه نه واوري او خاص کر سعید صاحب ته د ټپی چې کومې دا ډالې نو راځي چې وره موږ ټول بشری جوان دي سمرا خون کوي د کلمې Oh,
تاچی پنگ